بسم الله الرحمن الرحيم. راجو بیا پاورپوینټ پاورپوینټ کې خو ترانزیکشن ویل چې ورو ترانزیکشن څنګه باندې ریپورت کوو سي په جرنل کې دا غنور است موږ لیجر هم جوړ کړو ته دا لیجر پر کار کړو غنور است بیا په څه باندې کار کوو په ټول کې اسانه کار چی شي ٹرائل بیلنس سي ڈیبٹ بیلنس ڈیبٹ کے لیے کی کریڈٹ بیلنس کریڈٹ کے لیے مجھ سے کون دل ترازم اول خبر دیز کی اس تو گورن سر دا اماؤنٹ مال جمع کر دے دس روپے دی اتو سو دس روپے یو ایسا رو وہ سو دسم خبر دو دسم کی گیچے گورے دلته سره ازما نو زیات اماونت کم یو دی ډیبټ دی کې کریډټ نو څه کوم مساوي زه ته وایم مساوي سم لیکم دا ټول بیلنس نه دی منفی کې چی شي کریډټ بیلنس نو موږ سره خو دیګه خاص کې مونږ نه نیوښته دا خاص کې نیسه خو به مساوي سم دا ټول څه لکه د نوښنه منفي کې چی شي سم اف چی شي دا کوس نه کېده وصل به زرا او سل به مثلا ډیبټ بیلنس صحیح شو د لوی نو کم کمه او نتیجه به چی شي کېږي په ما نو ځکه اوس موږ سره غټ اماونت چی شو ڈیبٹ بیلنس کرا نو موږ سره بیلنس هم چې پات کېږي ډیبټ به پات کېږي آفرین مکیش کې موږ سره وصل نه زرا سلو په ډیبټ بیلنس او کته سی وری کې چې مطلب کیش کې موږ سره یو لکو اتل زرا د 100 روپے ډیبټ بیلنس دی او یو بیا سره 100 روپے کریډټ بیلنس د سم کې مشکل نشته موږ د لیجر دوه فارمټ ویل غواره او رازم بیا دلته لاندې رازم کیپټل اکاونټ کې موږ سره معلومدار دی یو لکو روپے چې کریډټ بیلنس دی هیڅ ضرورت نشته چې چینج سره پم دې شکل باندې پرچیز کې وګورم سره 3010 روپے ڈیبٹ بیلنس دی پم دې شکل باندې موږ سره مشینری اکاؤنٹ کې 3000 روپے ڈیبٹ بیلنس دی پم دې شکل باندې موږ سره فرنیچر کې 3000 روپے ڈیبٹ بیلنس دی او پم دې شکل باندې موږ سره دا منفی نه راځي آرٹ مساوی د ټو جمع کو 3000 روپے چې راځي کریډټ بیلنس دی 25 کې په سیلز کې موږ سره بل موږ سره په اکاؤنٹ پیبل کې وګوره دا جمع کوم ټول آلټ مساوي د سټور سلیکټ کړو جمع وکړو دلته راغلم آلټ مساوي دا مې جمع کړو دلته څو ګوره موږ سره کوم اماونت زیات دی کوم یو کم دی و زرو د سو او د سو نو څه کوم کریډټ بیلنس موږ سره زیات دی کنه یو رخ بدل شل کوم مساوي دا اماونت بدل تراوړو چې دا خپل اماونت بدل راشي کنټرول دی کنټرول ڈی ها او دلته څه کوم راځم کریډټ سایت ته ما سوي وایم د سیم کول شي چې د دینه واخلا د دې کریډټ نه واخلا منفي کا دا د سیم کې مشکل نشته دی او کله سوي چې ما سوي سم ورته وای د دې کریډټ بیلنس نه واخلا چې زیات دی کنه کاوزمن منفي کا چی شي سم اف چی شي ډیبټ بیلنس کاوزمن انټر کلک کا نو 10 روپے مو سره په اکاونټ پیپر کې شي کریډټ بیلنس شو دی بیا راځم دلته لاندې وګورم سره اکاؤنٹ ریسیول دی اکاؤنٹ ریسیول کې دې کې 400 روپے دې کې درج شو کې کم یو زیات دلته راځم آلټ مساوي دا موږ جمع کوم او دلته لاړم آلټ مساوي دا موږ جمع کوم خلاص من انټر نو ستې کې 400 دې ډیبټ بیلنس موږ سره زیات دی څه کوم راځم دلته کوم چې مساوي د ډیبټ نه واخلا منفي کې شي کریډټ او وی هپ ډیبټ کې راځه 0 روپے په اکاؤنٹ ریسیول کې موږ سره ډیبټ بیلنس دی صحیح شو پاندې شکل باندې موږ سره کریډټ کې بیسې زیاتې دي ډیبټ کې کمی دي نو مساوي او تم دا به ټول جمع کو دلته آلټ مساوي چې دا جمع شي دلته هم لاړم آلټ مساوي دا مې جمع کړې ده سي مکمل کوس باندې دلته راځم مساوي تم چې د کریډټ نه واخلې منفي کا ډیبټ موږ سره سل روپے کریډټ بیلنس شو دي کې صحیح شپه شفیلا تا پام دی او په دې کې خو به نه غنو موږ سره سل روپے ډیبټ بیلنس دی پوښوي اوس راځو ټرایل بیلنس باندې کار کوو ٹرائل بیلنس کی ڈاٹو شان ختم ہو دم ختم کر اول اکاؤنٹ سر دے کیش اکاؤنٹ بیا سر چیری کیپیٹل اکاؤنٹ
صحیح شو کیش اکاؤنٹ او بیا موږ سره همدارنګه زوبل کوم اکاؤنٹ موږ سره راځو د دې بیلنسونه لیکو په کیش اکاؤنٹ کې موږ سره وصل بغزر وصل لپی ڈیبیٹ بیلنس دی صحیح شو کیش اکاؤنٹ کې موږ سره اکاؤنٹ نمبر سو دی یو دی کنه چې کومې پیسې راوي یا باندې کې آفرین بیلنس باندې کې دی دا بیلنس شو موږ سره وصل بغزر به موږ سره چی شو ڈیبیٹ بیلنس شو موږ سره پوه شو او په کیپیټل اکاؤنٹ کې موږ سره یو لک روپۍ کریډیټ بیلنس دی چی شي دی یو لک روپۍ کریډیټ بیلنس اره هم ته لیکم چې په کیش اکاؤنٹ کې اکاؤنٹ نمبر 43 دی صحیح ده لیکم سره یو لک روپۍ کریډیټ بیلنس شو کې بیا هم څه زول اندي په پرچیز اکاؤنٹ کې نه دی پرچیز اکاؤنٹ کې موږ سره 3200 روپۍ ڈیبٹ بیلنس دی 100 روپۍ دی 3200 روپۍ چې دې اکاؤنٹ نمبر دی 500 صحیح شو سو 3200 روپۍ ڈیبٹ بیلنس چې شو اکاؤنٹ نه پرچیز وکړي صحیح شو پرچیز شو کې مثلا پرچیز دا دی بل څه نه سره چې دی مشینری اکاؤنٹ دی صحیح شو مشینری کې مشینری اکاؤنٹ کې شیل موږ سره سلوی سره ډیبټ دی کې دلته سره اعظم کې کوم شي سلوی سره موږ سره ډیبټ بیلنس شو کې او دیس کې سلوی کوم اکاؤنٹ نمبر و بیا اعظم لیجر تا پرچیزز کې فرنیچر کې نه دی موږ سره 1000 روپۍ ډیبټ بیلنس دی چی شي فرنیچر کې موږ سره 1000 روپۍ ڈیبٹ بیلنس دغه په بیا راځو لیجر تا فرنیچر سیلز کې موږ سره کریډیټ بیلنس 1000 روپۍ کریډیټ بیلنس دی سیلز کې موږ سره 1000 روپۍ کریډیټ بیلنس شو کې بیا راځو غن لاندې موږ سره وګورئ اکاؤنٹ پیبل شو کې اکاؤنٹ پیبل کې موږ سره 200 روپۍ کریډیټ بیلنس دی کې موږ سره صحیح شو اکاؤنٹ پیبل سو دی 200 روپۍ کریډیټ بیلنس شو موږ سره بیا راځو بکې لاندې اکاؤنٹ ریسیور کې موږ سره 0 روپۍ ڈیبٹ بیلنس دی بکې صحیح شو اکاؤنٹ ریسیویبل 0 روپۍ ڈیبٹ بیلنس شو موږ سره دا دی پدې بیا راځم دا نه لاندې وسو ګره ڈسکاؤنٹ دی بکې موږ سره ڈسکاؤنٹ کې موږ سره 100 روپۍ کریډیټ بیلنس مطلب زمونږ کار صحیح دی او کنه دی دا حساب کتاب مونږ کړی دی دا څنګه دی چې ډیبټ او کریډیټ ما صحیح وخت په دې باندې صحیح دی نو چې څومره تا باندې اکاؤنٹ پیبل لی اکاؤنٹ ریسیبل څومره دی دلته خو صرف هغه تا ته بیلنسونه ښیي څومره ډیبټ دی څومره کریډیټ دی بلکې جنرال دا ټول ډیجر کې ټول معلومي کیږي ډسکاؤنٹ کې مو سره چې یو سره کوم چې ډسکاؤنٹ کې مو سره 100 روپۍ کریډیټ بیلنس دی صحیح شو ها کوم څه زم دا ونه کنه دا ولې شو کې دلته ورکوم کوم نمبر او بیا دې کوم اکاؤنٹ نمبر لس بل ایکسپنس اکاؤنٹ موږ سره ایکسپنس اکاؤنٹ کې موږ سره 1000 روپۍ ڈیبٹ بیلنس دی صحیح شو تر ازم دې کوم ایکسپنس اکاؤنٹ سو شو نس 100 روپۍ 1000 روپۍ سره کوم بیلنس دی ڈیبٹ بیلنس دی بکی اوس وګورئ دلته ځکه مشکل دی فقط 100 روپۍ چې شرغه تفاوت راغلی دی څه کوم دا الټ مساوي ټول به جمع کو انټر کلک کوم تر ازم الټ مساوي ټول جمع کو دیتا دسې حالات کې بته سکے اور مجھے حال اغه تزي دي جات دي ني جات کې مو چې ګوري چې کوم ځکه موږ شیر کړی دا منفي غلط منفي جام غلط کړی کدل ته مشکل نو بیا مزه چیرته جرنل تا نو دا سل لوبي اوس مونږه پیدا کوو چې دا سل لوبي چې تم نه پاتې شي صحیح لیکل دي
نو دلته راځه کېدای شي د جمع تفریق کې دا مونږ نساغه شوي اوسي. دلته راځه مونږ لیکم چې الټ مساوي دا ټول جمع کوو انټر. دلته راغلم الټ مساوي دا مې ټول جمع کړو صحیح شوه. نو دلته زه راځم لیکم چې مساوي د دې نه واخله منفي کا دا صحیح شوه. 100 روپۍ مې وصل لږ زره وصل روپۍ او دلته مونږ 100 سوالې مې ولې کته زمونږ مشکل معلش نو مشکل زمونږ جمع ذات کې مشکل دی. نو زه لیکم چې وصل لږ زره وصل روپۍ حساب کتاب زمونږ پوښ به خبر باندې دا کار وکوي. هر کله چې داسې دا بیلنس کې نو په دې معنی تاسو کوم ځای کې جمع زر کې غلطي کړې ده دا اوس تاسو نن ورځ داس سبا لپاره زه تاسو ته کارخانه کې درکوم له خیر سره ځان سره به وړئ او اکسل کې به هم جورنال جوړوي هم بلیجر جوړوي هم بټر بیلنس جوړوي سبا ته راوړئ.